او پورج د بندیز پر ضد یو لویا احتجاجي مظاهره کړې ده چې په دغه احتجاجي مظاهره کې د سیمې په زرګونو وګړو ګډون درلود. دغه احتجاجي مظاهرې ته د وینا پر مهال د باجوړ ترانسپورت یونین صدر پاتې رحمان وویل چې د تیرو 15 کالو راسې په دې سیمه کې د موټر سایکل په چلولو باندې پابندي ده چې له امله یې د سیمې اولس ته په تګ راتګ کې د مشکلاتو تر څنګ په سیمه کې په بیروزګارۍ کې هم زیاتوالی راغلی دی. دیول نو تو ما دادی ګورو نو تر اکټا دادی ګورو مور سکل دادی ګورو دا غریب څه څړلی دا په دې خنې کې چا وستی چې په میټ کې ګرځي په فیلډر کې ګرځي په پګیرو کې ګرځي خو دې غریبانه نو وستی چې په مور سکل را روان دي دا نه بس پیلې پیدا کړي هلمټ دا نه څه پیدا کړي وستی نه کیږي مې په باندې وکړي چې غریبانه کړه بازار ترا شو په نو وخت شي خدا غي سر پیټر 500 په کرایه نه مون په بار تا حکم تا کوو فاس کو چې مې باندې وکړي دا مور سکل باندې پایوندې ختم کا مظاهره تا پله وینا کې د ناوګي بازار په خوانی صدر مولانا خانزیب اول چې د دې سیمې اولس ډېر ځپلې شوې دي او باید حکومت د سیمې اولس ستونزو ته پاملرنه وکړي. دی ویل د موټر سایکل په حواله باندې د دې اولس سره سلام زه ته نه روان دا د وطن حکمرانان د غوونه پرانی دي دا اولس څنګه په خاور باندې نو غوړې تل تر دې اولس په خاور باندې د دې واکمنو په غاړه باندې ډېر حسابونه او کتابونه پاتې دي پدې خاورې باندې ستاسو د وړاندو شو کورونو پیسې خلکو پټې کړې دي ستاسو په سر راغلي سکیمونه پدې خاورې پټ کړې شوې دي په تیر وخت کې زمونږ ستاسو د قومي اسمبلی د نمائندګۍ په نوم باندې پاتې شوی خلک دي د دې وطن ټول غټ غټانو سمرستالو ستاسو حقونه غي پټ کړې دي دلته دې ولست ظلم دی دلته وسم په تاسو باندې پیره او څوکۍ کیږي دلته وسم په تاسو باندې پیګارونه کیږي مونږ دا وایو چې دا ولست په عنایت کلی بازار کې را جوړه دغه احتجاجي مظاهره ته د عوامي نشر پاټۍ د الیکشن کمیټۍ جنرال سیکرټر نورخان دورانی په خپل وینا کې وویل کچري حکومت په درې ورځو کې دنه د دوی مطالبې اونه منلې نو دوی به د احتجاج لړۍ ته دوام ورکړي. دوای ټیکنډور په ځلی هغه د کام نه تر په کام راګرځي تر دا افسوس خبره ده د 2012 دا ټول د یو ګلوبل شو دا په یو ځای کې دا خبر چرته لګیږي ځکه چې مرته هنر غټ مسایل دي زموږ خوري دي خراب دي زموږ خو اډوکیشن ګډوډ دي زموږ خو هیڅ هسپتالونه ګډوډ دي زموږ خو د سپلایس کې موږ نه کړې خو ها غدي شو ګان چې کوم دوری دي حقوق دي هغه هو پاتې دي دې مظاهرچیانو د حکومت نه دا هم غوښتنه کوله چې د افغانستان سره د باجوړ لګېدلې بارډر دي لکه د تورخم او د چمن په څیر د کاروباري هلو زرو لپاره خلاصې کړي چې د سیمې اولس په روزګارونو کې اموخته شي. ارپان الله جان، وایس آف امریکا، دیوه راډیو او ټی وی، زله باجوړ.